مونږه پتاي چې اپور نه پریږدو یاد دې هم ساتم ملکم دې هم او ډېر کلګان دې پکړو پیژندل لم منم هم منم دې هم الرحمن الرحیم ټول مخکې به تاسو ته یادې شعرونه واورئ ټول مه کوئ او عاجز صاحب ته ټولې کورنۍ ته یې د واده مبارکي وایم الله دې وکړي چې دا نوی ژوند دې بختور شي په ټول یو څو شعرونه درته نوي ویمه هغه سړی نن ما ته په تندي لاسونه ږدي زما چې به تر اوسه چا سلام نه اخیستو هغه سړی نن ما ته په تندي لاسونه ږدي زما چې به تر اوسه چا سلام نه اخیستو زما که ستا د مینې د توهین څه اراده وی نو ما به دې په سر باندې الزام نه اخیستو غربته که ستا نښې مې په مخ نه ښکارېدی ساقي به مې چړې د لاسه جام نه اخیستو غربته که ستا نښې مې په مخ نه ښکارېدی ساقي به مې چړې د لاسه جام نه اخیستو چې شرط پکې د سر چې شرط پکې انسان ته سر ټیټي و نو خالقه منیر داسې تمغه داسې انعام نه اخیستو دغه شعرونه مې یو څو واوره چې پېزوان خندا موندلې د سربو د برکته په سرو شونډو سور ګرځي د لمبو د برکته پېزوان خندا موندلې د سربو د برکته په سرو شونډو سور ګرځي د لمبو د برکته او د ځان غوندې شډلو پښتنو له شعر لیکمه په زړونو کې اوسېږم د پښتو د برکته د ځان غوندې شډلو پښتنو له شعر لیکمه په زړونو کې اوسېږم د پښتو د برکته ګنده اوبو سره چیر خپلې جامې خرابول دي دا لارې ما پرېښولي د سورو سپو د برکته ګنده اوبو سره چیر خپلې جامې خرابول دي دا لارې ما پرېښولي د سپو د برکته ویل مې چې په تا کې دا مستي کومې راغله ویل یې د انګورو د اوبو د برکته ویل مې چې په تا کې دا مستي کومې راغله ویل یې د انګورو د اوبو د برکته زر په تندر وله خو زور ورنه ویلم کوله پټې نشته غرور نه ویلم او جنګ سره سپوکار دی ګزاره ښه ده خپل خلک خپل کلی او کور نه ویلم ما به دې څلور بېلوري وګټل بس په دې کړه تا به نور نه ویلم ما به درې څلور بېلوري وګټل بس په دې کړه تا به نور نه ویلم او دا ژبې نه دي دا وعدې مه ګڼه دې خلکو لاس په قرآن یخې او د قرآن تېر شوي ته د ایلۍ بچو ته چل د لامبو مور ښایه ستا استادان ګورې زموږ شاګردان تېر شوي ته د ایلۍ بچو ته چل د لامبو مور ښایه ستا استادان ګورې زموږ شاګردان تېر شوي زما د مړ ژوندي تپوس مه کوئ په دې شرګردو کې لیکلی یم د زور یې نه یم خو شور به کوم زه دې ګونګی شمه چې غلی یم ما به سیلاب وړي ما سیلی نشي وړی ما به سیلاب وړي ما سیلی نشي وړی د لمدو شویو سره یم زه په اشرف المخلوقات کې راځم په ځان ګواه یم چې ښکلی یم ما چې په کوم شعر د زړه ویس کړي زه بې اکثر خلکو کنځلی یم او په سترګو کې مې پټ لکه نظر ګرځولې یو دوه شعر مې ولیکه په سترګو کې مې پټ لکه نظر ګرځولې او اوچت مې په اوږو لکه څادر ګرځولې خفه نه شې خو اوس در باندې سر ګرځوم یاره که یاد دې شي یو وخت کې مې په سر ګرځولې خفه نه شې خو اوس در باندې سر ګرځوم یاره که یاد دې شي یو وخت کې مې په سر ګرځولې ای شکرلبه ای لب شکره خبره واوره خبره سلام خو وکړه مسلماني ده زه هم زلمی یم که ستا ځواني ده ای شکرلبه ای لب شکره خبره واوره خبره سلام خو وکړه مسلماني ده زه هم
زلمیم کستا ځواني ده نه درنه سوال کوم نه دې منت کوم سوالګری نه یم زه محبت کوم په خوله دې نشي را دې نشي په خوله دې نشي را دې نشي د بل چا ښې زما دې نشي که بې له ما خوند د زندګۍ وي نو دغه ټپه دې درته ډالۍ وي د غم د غټ کمر د لاندې څون ویرو ماتم او ساندې ساندې عشق جو ترا پورې خاندې د بېلتانه احسان را باندې ما د ډالۍ په قدر روح پوهېږم د پټ یو ملګری دی پټان صاحب د وختي فرمایش کړی ده دا پوره کومه کم یو شي نظرو ښه دلته څوک سترګې توروللی نه شي دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی ته یې زما نه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی ما نه کاوړې نو سندۍ واوړه تعویز معویز دې د ملا کار دی ته خو تکړه شه نفرتونه شیندا زه مینه ویشم زما دا کار دی لرم دې که بر مې پښتانه ونوموي منیر دا ښه د سلا کار دی ترنم خلق خوا وخلی ما یا غالا راور بلواز رمی ورانیگی خلق خوا وخلی ما یا غالا راور بلواز رمی ورانیگی یا غالا راور بلواز رمی ورانیگی یتمتو دبرستن کی پروتی یا غارایا اور بلواو پماد جمی او پر خلای جوڑا بنا یا غارایا اور بلواو زرمی ورانی یا غارایا اور بلواو زرمی ورانی یمن بخیارو زن اخلاص کر یا غارایا اور بلواو دسکو قیمنا تب شادور سلم کونا یا غاراو بلواز رمیرانی یا غاراو بلواز رمیرانی د ملګري چې راغلی ما یو نظم دی وایي چې دا راته ووایه چې د هوایي ډزو شوقي